समा कोर पता जनत दे माद पार फरेख दे जुन लतान इबारत दे دے بچو ما د خورا هم بکار دے دا بچو خودی نه ساته کنه یار بس به او یار مجبوری دا غریبین دا او بس دې مشمه د پرسن تایم بری بیماره کی سخت حالات ته بسم الله الرحمن الرحيم شروع بنامد الله شبخون کو مهربان دي ګرانو کتل کو په ژوندون ماند سوزي دلي خلق به تاسو کتلي يا مني کتلي خونن د په ژوندون ماند سوزي دلي خلق خيم دغه پکې ته مې کته دین لمبي راخيږي او دغه پټه کې بیا سه بي وسه کار کوي چاغينه هم لمبي خيږي دغه چې یو رور رحمان دي غو کو چې زما بي وسيدا او کاشف به را تراشه زبرګه میاشته یار رمضان دی او رمضان کې دا کار کول ډېر ګراني زګه سروجه شي او سبیا د بټه هورو نشي سبیا د غریبې دغه سخت شي ګرانو کتونکو پښتنو ما ته پته ده چې دل دې بهر سیما باندې بهر پښتون باندې کاغلر دی او قبر دی غریبي ده بے وسی ده خو زموږ مشن دغه دی کاشف علي فاونډیشن مشن دغه دی چې کم سے کم داس خلکو سره سنا سره قومت وشي مرسته او تعاون وشي یو ټیم بدی په سکون په عزت او په حیات تیر کی وای رورا غږ دستا او راغلو د لمون په ژوندون باندې سوځیدلی خلک هم تاسو یار ولاړ بیمار م وړ وړ بچرا سره مبارک امیشتا دې څونه کوم نه کی قران نار ناسي ګردو تکلیف بنه ډیر زیات به سوم دی لا کوم لګم د خپل جوما بس بچو د بار تایم زبڅو کوم نو ډیر زیات غریب مسلو لا کړو بټه کردارې ما چوبه نه کم فرانه پیسې وړي کارن وړي ته کار وکا ډیر مجبور مجبور نه لګیا ما سو بچی دي سو بچی می دي خبر سوځي دی کنه د دسې ما کنه د زلم یو الله خبر دی لمبي دي لمبي بس سو مجبور دی یار تا یو بځي وړو ته یک جوان سنگ روان بس جوان مړه دي د جوان بلک شو بس مجبور نه لګیا ویارا دا موږ سره جوان دی بس کله یو کله نه دوه ورځې نه لري درې ورځې بس یو تاسې حساب دی تک یو ورځې یو ورځ نه ایګرانو کتونکو دا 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 سدي یار دا بس ځل وزن دی و ګردو تکلیف نه قسم مخته کې د دریخت وړم به ګلار نه استم کتورګو دغه ما شمال بچی دا هم لګیا دي او دې روزه ته وګورو دغه پلاس سر لګیا دي بچی دا څنګه بچو توفیق څه جوړې توفیق دے بچو ما د خورا هم بکار دے دا بچی خودی نه ساته کنه یار بس به او یار مجبوری دا غریبین دا او بس دې مشمه د پرسن تایم بری بیماره کی سخت حالات ته بچو وین کوم نو کی خورا نه اردی دا بچی سره هم دا غسه لګی دا بس لګی را سره ټول اور دین ورونو لګی دین ورونو لګی دې هورونو لګی لګی بس سو یار مجبوری دا بس راشه بچو راشه را پاس را پاس شابه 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 وې ته خو سم ستړې شوې ها ته خو سم ډیر کار وکړو سم ډیر کار وکړو کنه ستړې خو به سا سا یې دا روشت کا شابه دا روشت کا دا روشت کا شابه اله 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 بچی موچت کا اله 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 دی دوم دغه سپ نورو لګیا سم دس ټولو در سره تاوی خاران کم زر باندې سومره چالو لګا روپے ته کردارا ان تنگ کړه موڅه بس بچو ته خاطر تاوی ما گرانو گتون گو سا کرزار جی خام خا یار بیا غی کسی ترازی او نارا نارا کئی شما تقبل زیارت بود بلا آڑی و ما تکر راگا ما تا بچو رزق نی یغی دا رینی ما اللہ مزی کر رانا گواڑی بس دو کیا رینی ما سا کرز دیتر با ولا بدی دکانو را بانی کرد سوداگانی میرا ڈاکٹر را بانی باشو مانو گوڑی دی پیسی را بانی باندی دی ٹیکا دار را بانی دی وایا موبایل نمبر وایا 0325 99 73 579 یو ځل بیا وای 0324 99 73 579 دلته غوتونکو چې کوم د کانټاکټ نمبر دی په دغه نمبر دی روز سره تاسو ساتي زګه به وسیدا او بیا دا چې ګلالي د دې دا ټیم
د سکول له دا ټیم د دې د مستقبل له چې دې بچونه څه جوړ شي خو دغه ګلاله ما ته وګوره بچي راپاسه راپاسه ډېر کار دوه خو سم ستړی شوې کنه ها ستاسو څه دی مریم بچی ستړی شوې او ابو ته چې ګوري بیا خفه کیږي کنه خفه کیږي ابو ته د دې غریبي او ناره کوي د دې غریبي او ناره کوي کاش په دې د پته دا داسې خوږ د داسې درد او داسې ویر ګرانو ګتونګو کسو کا مدري ګو داسې بچو سره داسې بے وس سره په دغه نمبر راټو ساتي او دې رو لړا شستا د لوکې سر کمزې دا کمزې دا مسكين کې هم بڑا بیر مسكين ها کمزې بڑا بیر سر تعلق لري مسكين کې مرتا وي بڑا بیر سر تعلق ساتي مسكين کې دغه کیم ته هم رات دیشه او ډایرکټ دغه روډ سره کومه عمرستو تاون کوي شمال او زما خوګرو رسم جال اجازه تر کې خپل دعاګانو کې ډیر ډیر یاد ساتي الله حافظ.